अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न सय्यदना व सनदना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअदल्लाह ला युख़्लिफ़ुल्लाहु वअदहु वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यअलमून। यअलमून ज़ाहिरम मिनल हयातिद दुनिया वहुम अनिल आखिरति गाफिलून। ज़मा इज़्ज़तमंदो मुसलमानानो द कुरान और द सुन्नत मयूनो और रुणो द रब करीम एहसान दे चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पता सुबह निदा करम और फजलु को चे दा मुक़ेता सुलदर कड़ा चे कारी से मुहतरम अल्लाह दी उमर के खैर और बरकत वाची आगा मेहनत को और कुरान करीम दर्स को और तासु औरेद द इंसान दा मशगला दुनिया की आज़ीम मशगला दा दागी मुतअल्लक़ ज़मान अड़वान दे तासु बयान वावरे दौम रुस्तु ज़मा दरूर औ ज़मन दमशर अल्लामा मौलाना इमदादुल्लाह सेवदी बयान आगाम दे और ज़मंगा द शेख और अमीर मोहतरम मुद्दज़िल्लुल आली दा गई बयान बामी ज़ मुख्तसरी और सो खबर को
دنیا ته چې ما او تا راغلیو نو زوبام د دې دنیا نه د دنیا صنعتکاری د دنیا په جاگیرداری د دنیا په بلډینګونو یا د دنیا په دې ظاهری ډول او سنگار باندې دوکا کېدل دا د مسلمان شان نه دی ما او تعالی چې رب کریم کم دولتی ایمانی نصیب ګرځول دی نو د ایمان تقاضا دادا چې دنیا پانیو غنو باقی اخرت دے نو چکل یو شی فانی دے نو فانی شی باندے بیازان دا سے تڑل چھ داغے نا نظر بل طرف تنزی دا دا مسلمان کار نہ دے دا دا اغیارو کارو یہود د دنیا په زیب و زینت دوکشو دا الله آیاتونه پټ کړه دا الله احکامات هغه محرف کړل نسوارا دوکشو داغي دنیا در ټولولو د پاره رهبانیت اختیار کو او دا رهبانیت اختیار دی لکه چې د خلکو مالونه اخري لکه قرآن کریم وي هغه دا خیالو چې من خلق دوکا کو در حقیقت هغه په خپل دوکو مشرکین دوکا شو زړې د دنیا سره وتړه چا چې د بقا د آخرت چغه والا دا غي مخالفت وکړه دنیا کې کداری او محبوب شے دے مال دے خزدہ بلی او محبوب شے یا سوگدی نو چکل مرگ راغے دا بپاتی وقد فارق الناس الأحبة قبلنا وقد فارق الناس الأحبة قبلنا وأعيا دواء الموت كل طبيب زمنگا ستا نړوان دے ډیر خلکو مینا محبت کړو د دنیا سره لیکن آغا خلقو د دنیا آغا محبوب ترین اشیاء آغا محبوبان دا غینا جدائی اختیار کرو او دا غینا جدا شویو وَأَعْيَا دَوَاءُ الْمَوْتِ كُلَّ طَبِيبٍ کلا چې مرګ راغې نو آغی بیا ہر یو سڑے ہر یو ڈاکٹر او ہر یو طبیب آگے بیا کمزور کڑے لاچار کڑے دے داغا ڈاکٹری داغا طب دیا بیان نہ دے چلے دلے آغا پیل شوے دے دا دنیا دا مختصر غنتی زندگی حاتم اسوم رحمہ اللہ رحمتن واسعتن داغ قول دے اغوی اربعتن لا يعرف قدرها الا اربعتن سلور سیزون دی دا دے سلورو سیزونو
قدر صرف سلورو قسمه خلقو سره ده، نور خلق د دې په قدر باندې نه پوهیږي. یو هغه وی قدر الشباب لا يعرفه الا الشيوخ، د ځوانۍ په قدر باندې صرف بوډاګان پوهیږي، ځوان پې نه پوهیږي. د ځوانۍ د قدر تپوسو کانو بوډا ته ووایا، دا سپینګیری ناستی نو دی به درته ووایي چې زما خو ډېره طاقت والا ځواني وه، ما خپله ځوانۍ کې داسې د طاقت او د مړانې او د لویۍ کارونه کړي دي، لیکن نن زما لاسو کې، زما خپو کې، زما دل او دماغو کې هغه طاقت نشته. دا د ځوانۍ قدر دا صرف او صرف بوډاګانو سره دی. ځوان دی الله زمونږ ویښ کی، زمونږ ځوانان صرف پیشن ته پاتې شو، ګیرو خورولو ته پاتې شو، سر انګریزي کولو ته پاتې شو، یا برید کونډ کولو ته پاتې شو، حالانکه خبر نه دی چې زما دا ځواني دا رب کریم مال را یو فانی او عارضی را کړی دا ځواني زمانه سبا ختمیدونکې ده. وای دویم شی وقدر العافیه لا يعرفه الا اهل البلاء، دا عافیت قدر لا يعرفه الا اهل البلاء. نن تو عافیت کے تا تخخ کل زندگی دا کور مہیا دے، تا تا بیٹک اجرا مہیا دی، تا تا پیسہ مہیا دا، ستا مارکیٹو ندی، ستا لوی لوی بلڈنگو ندی، او تا تا زامن عرصو حاضر باش اولار دی. دا عافیت تے پتا باننے قدر العافیہ لا يعرفه الا اهل البلاء، د دې په قدر باندې صرف مصیبت والا پوهیږي. آغا چانه تپوسو کا چې کوری نشته، آغا چانه تپوسو کا چې خزا بچی دارنګ نور ستابیدار ندی او مصیبت در مصیبت کې ده. نن تعالی الله دا عافیت زندگی در کړی دا عافیت زندگی دینا نن قدر د دې قدر او پیجنا او دینا کار او اخلا په دې عافیت کې د الله د توحید او د پیغمبر د سنتو کارو کا. دریم وی وقدر الصحت لا يعرفه الا المرضى، قدر الصحت لا يعرفه الا المرضى، د صحت په قدر باندې صرف او صرف بیماران پوئیږي، بل څوک د صحت په قدر باندې نه پوئیږي. نن د الله لاس روغ در کړی دی، دماغ روغ دی، خپې روغی دی، دا صحت نن دے او سبا نشتا. دا اللہ قدرو کا، دا اللہ دا توحید قدرو کا، او دا اللہ دا دین قدرو کا، دا لاس او خپی دا اغا زائی کے استعمال کا، او دا صحت چے کم زائی کے دا اللہ رضا دا. تشدا خونه دا چے سہار برا پاسے 9 بجے، دشپی بودکی گے 12 بجے، او 9 بجے برا پاسے د سهار موز نشتا، نماز پخین بیا نشتا، نو د مازیګر او د ماښام د ماسخوتنم نشتا. بس صحت درلا الله درکړی، پیسې مهیا دي، موټر سایکل باندې کله داسې او کله داسې راځه. دا د دې صحت دا قدر چې دغه ملا دې ماته شي، یا په دې موټر سایکل یا په بل څه دا خپې او لاس ته مات شي، نو بیا به تعالی د صحت قدر درشي. قدر الصحت لا يعرفه الا المرضى. او ای سلورم وقدر الحیات
ला यारिफुहु इल्लल मौता, क़द्रुल हयाति ला यारिफुहु इल्लल मौता। द जिंदगी कदर दा सिर्फ मृो सर दे। तो खो ژوندे ستا دا یو یو لمحه، ستا دا یو یو سانس، دا ښکته او پورته چیزی دا تا تا یو لوی غنیمت ته، د دې قدر وکا سباله چې مړ شي. ایو روایت کې راځي کنه الناس نیام اذا ماتوا انتبهوا. دا خلق چې دے دے دنیا کی اوده دے کله چې مړ شي نو بیدار بشي. مشرک تینا بل سا مطلب واغست ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا. آپ ہوئی گی نا ویا ولی چې وای مړی نو وای دې لا تیز شي دا سیله کتوره چې د نیام نه راوځي. دا هر سړی خپل خپل ذهني گنگوټ ته صرف گندگی ښکاری. دا مطلب نو الناس نیام، دا خلق پدی زندگی کی عدد اذا ماتو کلا چمړ شي دا د دنیا دا سترګې دا دفشي او دا ودیشي دا مړی شي نو انتبهو چې کلا د عالم برزخ زندگی شروع شوا، کلا د عالم اخرت زندگی شروع شوا، نو بیا بدر ته پته ولګي چې زما دا زندگی دا څومره قیمتي زندگی وا، ما څومره بیکار اشیاء کې دا ضایع کړه. لګون ته سوچ مو کړه خپل ځوانانو ته، ځان ته مو سوچ کړه چې زمون ځواني پس کې لاړې آیسو کې 400 کې الکانو پس ګرځېدو کې او جنکو ته په ټلیفونو کې په دې لاړه زندگی لاړه 13 شو، په دغه کې زندگی لاړه 13 شو، ګیره سپینه شو او زندگی لاړه په دې کې 13 شو، بوډا شو مرض نوزي پردو کوسو کې ولاړ دی. دا ځواني تعالی الله دا زندگی تعالی الله دل نو ودر کړي. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ آغا د فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بچے دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم عنہ سے آغا وی المبادرہ فإنما هي الأنفاس لو حبست انقطعت عنكم أعمالكم التي تتقربون بها إلى الله عز وجل. زرکوی شابی زرکوی دا گوره ساون دی دا براوخ کا تزی دا براوخ کا تا چیزی دا ساون دی کچر دا ساونا دا سانسونا دا بنشو نو آغا اعمال چې تاسو په الله ته ځان نږدې کوئ دا به بیا ختم شي. دغه اعمال بیا نشته دی. دا اعمال دی دنیا کې تا ته موقدا او دی زندګۍ کې تا ته موقدا کچره دا ساونه بنشو نو دا اعمال دا غینه بعد بیا نشته دی. بیا د مرګ نه بعد منځونه نشته دی. بیا د مرګ نه بعد چې دی نو حجونه نشته دی. چې څوک وایي هغې غریبان نه کوڅه خطا ده، هغې نه چې کوڅه خطا شوې ده. دا دنیا کې اعمال دي. الله دې زموږ ته عمل نصیب وګرځوي. انما هي الانفاس، یقینا دا ساونه دي کچره دا بند کړی شي انقطعت عنكم اعمالكم التي تتقربون بها الى الله عز وجل. پکم اعمالو چې تاسو الله ته ځان نږدې کوئ نو دا اعمال به بیا ختمي. بیا دویمه ناشنا جمله وی ورحم الله امرأ نظر الى نفسه وبكى على عدد ذنوبه.
آغا سڑی باندے دے اللہ رحمو کی ستا توجہ دا توجہ کا توجہ ورحم اللہ حضرت حسن وید پیغمبر پاک نو سے پاک سڑی باندے دے اللہ رحمو کی نظر الى نفسی چاہ غخپل زانتا نظرو کا وبکا علی عدد ذنوبی وی جڑل دخپلو گناونو پشمیر باندے چه زان سر محاسبه کی او داوی چوا زمارا با دامانا سمرا گناونا شوی دی وا زمارا با داما سمرا دیر گناونا کڑی دی پدی باندے اجڑل آغا کریم آغا رحیم اللہ چه زما استا عفو تناستے انتظار کی دے مانا چا غم منتظر دے خبر دے چه کلب زما دا بند ما ترا گرزی و مانا با عفو غواری آغا اللہ چه مستوی دے پخپل عرش باندے دخپل شان مناسب آغا رب کریم داوئی یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ واہ زما آغا بندگانو چتاسو پزان باندے زیادے کڑدے گناہونا موکڑی دی لا تقنطوا من رحمت اللہ دا اللہ دا امیدنا دا اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا کرم محربانینا چرتام نا امیدیو نکی راش ایمانا اغواری دا اللہ خو اعلان دا دے آغا بندہ چاہ پزان زیادے کڑدے ستا زندگی دا موبائل پاغ گندہ تصویرانو کی تیرا شوا شپیتا ناستی او روزانا دا گندہ تصویران دیو گوری شپا پا دی سبا کی ماسخوتن نا تر شپیتر نا وقت اسی پورے آغ گندہ تصویران پاغی باندے شپا او درز دغ سے گندہ رابطے دی معاشرہ کی منگ پاتی کیگو دا ننچ دا زوانان او دا پیغلے پا کم گندگو اخت دی واللہ العظیم کہ انسانیت دا برداشت کئی مسلمانی خلری خبر دا انسانیت نہ برداشت کئی مسلمانی خلری خبر دا دا اللہ تا نن موقع دا زندگی چھ سڑے اللہ تا توبہ باسی کچھر دی گناہونو سرا گندہ لاڑے ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ ذکر کئی اغوی ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ ذکر کئی چکلیو انسان گناہونا کئی او دے پا گناہونو ڈاڈشی یو وقت دا سراشی چی دا توحید او دا سنت دا خواگا دا در زڑنونا او دا زڑن ختم شی یاد ساتی دا گناہونو ہمیشہ گندہ انسان چی دا دا عفویتا توجہ کا درب نرازی دا سے انسان دا توحید نام رب کریم محروم کے دیلال شی محروم شی اللہ وی راشا ما تا توبہ باسا لا تقنطو من رحمت اللہ توجہ کوئی شیطان مخبل کار کئی کن تا اس کے زمان دے شیطانوں ما خلق و تخیال لے زیو سوام آغاڑو ما تا گوریم نا چدا سوام ولی دام دا گناہ و اثر رہے چھ قرآن بیانی گی نو شیطان خو خپل کار کئی او چھ چا زڑو توری نو گورے گا قرآن تا تنگی گی توجہ کوئی نو بیا بزام خیم تاسو بام خی او شاہد چھ بیا زڑو کے دا خبر زاوی مونی رب کریم ما ہوتا توئی
या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, वा ज़मा आ बंदिगानो चे पज़ान बाते मुँह ज़्याते कड़े दे, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ज़मा दा रहमत ना मनाओ में दकी गई। इन अज़ुमत ज़ुनूबी कसरतन फलक़द अलिमतु बिअन्ना अफ़्वका अज़मू, इन अज़ुमत ज़ुनूबी कसरतन फलक़द अलिमतु बिअन्ना अफ़्वका अज़मू, इन काना ला यरजूका इल्ला मुहसिनुन फबिमन यलूज़ु व यस्तजीरुल मुजरिमू, अदऊका रब्बिका मा अमरत तज़र्रुअन फलइन रदत यदी फमन ज़ा यरहमू, माली इलैका वसीलतुन इल्ला रजा व जमीलु अफ़्विका सुम्मा अन्नी मुस्लिमू। शाहिर ډیر زبردست خبره کړې دا الله دې ستا زړه ته ورکوزه کی، زما زړه ته اولا وای اے الله ان عظمت ذنوبی کثرتن، که زما گناهونه ډېرې نو فلقد علمت بان عفوک اعظم، الله په دې مې عقیده ده چې ستا معاف کول او ستا عفو زما د ګناهونو نام ډېره ده. ته کریمې ان کان لا یرجوک الا محسن فبمن یلوذ ویستجیر المجرم، کستان امید صرف نیکان خلق لري نو الله تعالی دا گناهګار به بیا پناه کم ځای غواړي او د گناهګار به کم ځای. بیا وی ادعوک ربک ما امرت تضرعا فلئن رددت یدی فمن ذا یرحمو، الله څنګه چې تا ما ته ویلی دي ستا حکم دی چې یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله، الله هغه سزتا ترا مدد شوایما تا توام چې الله زما ګناه معاف کې، الله که زما دا لاس تو واپس کې خالی نو الله بل څوک دی چې په ما برحمو کی. او بیا واما الله مالی الیک وسیلۃ الا الرجاء، زما تا تا وسیلہ صرف او صرف دادا چستان امید دے چھ تارا تویلی دی لا تقنطوا من رحمت اللہ، دا میں تا تا وسیلہ دا اللہ نا امیدنیم. دویم وسیلہ میں اللہ دادا وجمیل عفوکا، اللہ تعالی دویم وسیلہ میں دادا چستا عفو تا تا وسیلہ کوم، ستا اغا عفو و بخل آتا تا وسیلہ کوم. دریم دا خپل توحید تا تا وسیلہ کوم اللہ، ثم انی مسلمو، اللہ ز خپل توحید تا تا وسیلہ کوم. دا اللہ نا امیدی اللہ تا پا ما رحم کڑے چھ ما تارے توحید و ایمان نصیب کڑے دے، تارا تویلی دی چھ زماب کون کے ما او تارا تویلی دی چھ زمانہ نا امیدی مکوانو اللہ تعالی دغم تا توسیل دی، دا تا توسیل کم. اللہ دی زما استا زڑ باندے دغا سوچ راولی، ورنہ فرعون، قارون، نمرود لوی لوی سرغنی دو دنیا کے راغلے وے او لاڑل شتے دنیا کے. لقمان حکیم خپل زوی تا نصیحت کئینو ورتوائی وا بچڑیا، یا بنیا ان الدنیا بحر عمیق، وا بچڑیا دا دنیا گورے جور دریاب دے، وقد غرق فیہ الناس کثیرون، دیکھ دیر خلق چی دے نو دا ڈوب شوے دے. فلتکن سفینتک فیہا تقوی اللہ عز و جل لعلک تنجو، وا بچوڑیا دے دریاب دو دنیا کی دا اللہ نیارا و پریزگاری چستا سر کشتیوانو بیا بنجات مومی.
دا الله نه یره چې دا الله نه یره راله کوم زړه کې نو دا الله سره برخیدار نه ګرځئ. دا چې د کله قبر کله مړ او کله ژوندی کله پیر دا الله سره برخیدار ګرځولی نو په خدای قسم چې د خپو مره چوغې چولی نو دا زبردست نمبر 1 حرامي او شیطان دی. دا الله سره چې برخیدار ګرځئ نو په چوغې دوکه نشي. دا الله نه یره چې راله اب بدعت نه کوي. د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم یو سنت والله العظیم چې د دنیا د قیمت یو طرف تکي د زمکه او د اسمان دا تمام اشیاء یو طرف تکي د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم یو سنت داغي مقابله نشي کوله. والله که کوله شي د دې قیمت نشته سنت. خدا الا چې کله د انسان زړه کې عشق مصطفی مینا و محبت د محمد رسول الله تقوا وا کله چې تقوا زړه تراله دا انسان به ګناه کبیره له خوالم نزي او کله چې تقوا زړه تراله نو دی به په ګناه صغیره اصرار نه کوي. علامہ فاسی شرح القابل حدیث کې دغه معنا د تقوا ذکر کوي چې ما کما وکړه علامہ فاسی رحم الله بار کې دا دنیا پاتې دا جوور دریاب دی. دغه حضرت علی خپل اشعارو کې اشاره کړې ده. هغه وی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ وی ان لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا انها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الاعمال فيها سفنا. دا الله او خيار بندگانو مشته اغه چې د دنیا ته قتل نو پدې پوه شو چې دا د یو ژوند دی ځای نه دی او دلته نه بټول زی نو اغه دا یو جوور دریاب وګڼه او نیک اعمال پدې کې خپل کشتۍ کړه او دی دنیا لا اغه طلاق ورکا معنا دا اشاعت او غرزول او خيار اغه دې چې اغه دنیا ضرورت وګڼه د ټولو نه مخکې د هغه د الله توحیدي د الله په توحید پر دینا چي د ټولو نه مخکې د هغه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سنت وی. پدې کې د چا سره مفاهمت نه کوي. نن چې پدې کې مفاهمت کوي وای دا خيار دی سمجھدار او ډېر خپل خبرې کوي او چې توحید دا سم ټیټ بیان نه یار وای دا سه وچ خبرې کوي د مراولي خلق را نه خپکی زما عزت مندو خدای خپکه مخلوق په خوشحالي کیسه دا الله توحید کې دا د انبیاء کرامو مشنو دا الله په توحید کې مفاهمت مو کو پیر سي د نن زمانه ګندس خا پیر چې هغه د صرف چوغای په ځان باندې چولې دا نور په الپلامو دی الپلامو باندې په د سره سم مفاهمت کې د الله د پیغمبر سنت د خپلان نکړه د الله توحید د خپلان نکړه پاسه د الله په توحید د پیغمبر په سنت او غیرت وکړه. الله دې من کې دغه جرأت پیدا کی او دا د ایمان تقاضا ده. بیا موضوع بالخوازی گنتا تما واقعات د صحابه او د تابعین او د ائمه مجتهدین وي چې په توحید او سنت او احکامات الهیه باندې صحابه تابعین تبع تابعین کم غیرت کړه دے نن من کم ځای تلاړو بار کې دنیا فاتح ده. الله دې زما استا زړه کې دا خبره راسخه کی چې دنیا پانی ده او اخرت باقی ده چې کله دا نظریه د انسان جوړ شوا د ته هر څه آسان دي او بل چې دا نظریه جوړ شوا چې زه الله رضا کوم او دا سوچ ختم شو چې خلق بسوي بیا دین ډیر آسان. د صحابه کرامو یو صفت او هغه داو
वला यखाफून फिल्लाहि लौमता लाइमिन और अगई द अल्लाह पैगंबर सर पदी बेअत करो अल्लाह नखाफ फिल्लाहि लौमता लाइमिन मंग बद अल्लाह द दीन प मामला के द चाद मलामत गर्द मलामत परवाह न कहो और दा सिफत पटूल साहबों क्यों जगह पदीबा पैगंबर पाक बेअत अगस्त हज़रत उमर के दा सिफत नुमायाओ कर्न मिन हदीद पैगंबर पाक हुई दो उस पर कर दे हज़रत उमर ला तअखुज़ुहु फिल्लाहि लौमतु लाइम दा अल्लाह द दीन और द तौहीद मुबारके द मलामतगर मलामतिया अगननी हुई कल दा सोच रागे खान बसवई मलक बसवई मौलई से बसवई ज़बर्ग से बसवई हाँ दा सोच रागे बिया सड़े तौहीद और दिन शिकोले वाई बच सूख सवई नो हाँ गंजे न पसर तार लरी और न पचा कार लरी च सिर्फ यौ मद नजर दाई च जमाद रब रजा पसकेदा जमाद रब रजा पसकेदा दगा खलक कामयाब दे और कामयाब दगा खलक वो दग का खलक बवी वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए हम ख्वार हुए तारिक कुरान हो गए वजदा यअलमूना ज़ाहिरम मिनल हयाति दुनिया वहुम अनिल आखिरति गाफिलून मौजू उगदादा माता सपरुम उगद दे और नूर मशाइख रुस्तो अगई बयान कही पदेबा इक्तिफ़ाउ कम ज़िंदगी में फिर मिलेंगे जब कोई मौका मिले।